په وابډا ټاون تاروجه بکی د ختم نبوت ادبی پاسون پښتونخوا د سورلاندې کلیزه ناتیه مشاعره د پښتو ژبې د ستر شاعر ادیب او سفرنامه نگار سید صابر شاه صابر په صدارت کې وشوه چې مشهر ملمه نوموړی شاعر ادیب او د پښتو ژبې او ادب استاد پروفیسر بارام زخمی وو او خاص ملمه یاد شاعر ادیب نقاد او د مرکن پوهنتون د پښتو څانګې چیرمن پروفیسر ډاکټر ادی خیل دریابو د نظامت چارې کوربا حاجی نوشیروان دل تر سره کړې. په دې کلیزه ناتیه مشاعره کې چې کوم شاعرانو برخه واخیسته د غوی نمونه دادی: اسفندیار، سالار، بحر الله جان، بیدار، فضل قادر، انډیوال، سید شهزاد بادشاه شهزاد، لال بادشاه خیالی، عبید الله عابد، بصیر بیدار ستوری، میا فضل الرحمن شاهد، پروفیسر اقبال شاکر، پروفیسر بهرام زخمی، پروفیسر ډاکټر علی خیل دریاب او سید صابر شاه صابر. د اختتامی دوانه پسته نوموړی صحافی د خدای بخلی پیر سید سفید شاه همدرد او شاعرانو شین شوکت او الیاس تلوال او نورو په حق رسیدونکو شاعرانو ادیبانو د روح د ایصال سوال دپاره فاتحه خانی وشو او د هغوی د بخښنې دپاره دعاګانې وشوې. وروسته د ختم نبوت ادبی پاسون پښتونخوا د عهدهدارانو او مجلس عاملې اعلان هم وشو، د کومې تر مخه چې پروفیسر ډاکټر علی خیل دریاب چیرمن، پروفیسر اقبال شاکر وایس چیرمن، سید صابر شاه صابر صدر او حاجی نوشیروان عادل مشر سکتر وټاکل شول. او د دې مشاعره ټول برخه اخیستونکي د مجلس عاملې غړي غوره کړی شول. د ماسپخین د مونځ وروډه نه پسته ختم نبوت ادبی پاسون پښتونخوا د مشورې غونډه مو شوه چې پکې د نوې اسلامي ادبی تحریک ختم نبوت ادبی پاسون پښتونخوا د جوړولو په غرض او مقصد خبرې اترې وشوې چې د دې ادبی تنظیم مقصد به پښتو همدونات ګوې لو د ور کول، د همدونات ته کتابونو درنې مخکتنې کول، پښتو ادب کې د غلطي او کګې وګې شاعرۍ مخنیول، د مختلفو سرکاري او غیر سرکاري ادارو د سوري لاندې وخت په وخت هم دی او ناتیه مشاعره را جوړول او د نادګو شاعرانو او ناتخانانو هر قسمه مرسته او ملاتړ کول وي. په غونډه کې دا فیصله وشوه چې د ختم نبوت ادبی پاسون پښتونخوا وړاندې به آینده کې تر افغانستان او خلیج ملکونو خوره وړي شي او د دغو ملکونو اهم فکر ملګری به د دې لوی اسلامي ادبي پاسون غړي ټاکلی شي. نوشیروان عادل، ملکن ټي وي، وابډا ټاون، تارو جبا، نوخا.